مخامخ یو چا ته مه وایه چې زما ستا څه بد کېږي د بد اخلاقي ژوند مور سره کوه. خو که د دین خبره رالل د اسلام او د شریعت خبره رالل بیا نو حق مه پټوه، حق بیا وایه. که د دین خبره رالل بیا غیرت کوه، هلته بیا بې غیرتیا مه کوه. دا مدارات دی، دا د رسول صلی الله علیه وسلم صفت دی. بلې خوا ته بیا بل شی جوړ دی. بعضې خلک بیا موږ ته دا تعلیم راکوي وایي که په دین کې خلک هر څه خطل ته به غږ نه کوي بیا اختلاف جوړېږي. دا هم نبوي اخلاق نه دي. پر دین به بیا غیرت کوي، دلته کې بیا بیا غیرتیا وکړل بیا د الله نه خوښوي. که خبره د دې رالل چې یو چا ستا د دین اهانت کوي، چا ستا د اسلام اهانت کوي، چا د عالم د شریعت اهانت کوي، چا ستا د مذهب اهانت کوي، د دې سره بیا تعلق ساتل ګناه دي، بیا د دې سره دوستي کول ګناه دي. صوفیه وایي پر دین غیرت وکړه خو د نفس مقابله وکړه، د نفس په خاطر د چا سره دښمني مه کوه. دغه تصوف اخلاق. یو شی بل درته ښیم، یوه مسله بله مهمه عوامو خلکو طالبانو ته ښیم، علما خو په خبر دي. زموږ ډېر خلک د دې خبرې فرق هم نشي کولی چې یو مداهنت دی یو مدارات دی. دا دوې خبرې فرق سره لري. ګوري عربي الفاظ دي. مداهرت دا یو صفت مذمومه دی، مدارات دا یو صفت مادحه دی. مداهنت بد څه دی، مدارات څه شی. مداهنت او مدارات څه فرق دی؟ مداهنت ته زموږ تاسو پښتو کې غوړه وایي، دا بد کار دی. مداهنت دغه بولي په شریعت کې. ګوري چې یو سړی د یو چا سره دونه چاپلوسي کوي، دونه غوړه مالي کوي چې د دین خاطر هم نه ساتي، د اسلام او د شریعت خاطر هم نه ساتي، د نبوي اخلاقو خاطر هم نه ساتي، د غیرت خبر هم نه کوي. که هغه سړی هر څه ویله دی ورته بس خان صاحب چې تا څه ویله دا څه خبرې دي. د هغه په مخ کې که هر څه د ده په مخ کې د دین اهانت کېدی، دی چپ کېدی چې یاره په چا کار مه لره، چې سر دې نه خوږېږي زخم مه پکې جوړوه، چې په چا چې نه کار په هغه څه کار ځان دې بانې جوړولې. دا مداهنت دی، دا شرعا ناروا دی، ګناه ده. یو بیا مدارات بولي. مدارات د صوفیو په اخلاقو کې د اخلاقو څخه یو عظیم اخلاق دی. موسوعه یوسفیه وګورئ، د صوفیانو عادتونه فی صوفیان څه ته وایي دغه درته ښیي. مدارات بیا دغه دی، د یو چا سره ښه ژوند وکړئ، د خلکو سره ښه د اخلاقو ژوند کوه. که یو سړي بد درته رسولی څه ښه ورسره وکړه. که د یو سړي څه په زړه کې بد کېدله مخامخ بد مور سره بیانوه. مخامخ یو چا ته مه وایه چې زما ستا څه بد کېږي، د بد اخلاقي ژوند مور سره کوه. خو که د دین خبره رالل د اسلام او د شریعت خبره رالل بیا نو حق مه پټوه، حق بیا وایه. که د دین خبره رالل بیا غیرت کوه، هلته بیا بې غیرتیا مه کوه. دا مدارات دی، دا د رسول صلی الله علیه وسلم صفت دی. د مؤمنانو مور مبارکه فرمایي، وایي رسول صلی الله علیه وسلم مبارک ته یو سړی راغی، وایي چې غږ یې وکړي نبي علیه السلام ویل دا ډېر بد سړی دی، زما ډېر بد لیدل کېږي. خو هغه سړی چې راغلی نبي کریم صلی الله علیه وسلم داسې ښه ژوند ورسره وکړي، ښه په ورین تندي باندې ورسره ګډ شو. هغه سړی ناست په مجلس کې چې ولاړ شو، مور مبارکې نبي علیه السلام ته وویله ویل تا ولې زما د دې سړي سره ډېر بد کېږي، دا ډېر بد سړی دی، او چې راغلی بیا چې داسې ښه د اخلاقو ژوند ورسره وکړي. نبی علیه السلام ویل ستا څه فکر دی؟ آیا دا دې فکر دی چې زه د خلکو سره مخامخ بد ژوند وکړم چې خلک مخ راسه واړوي؟ ان شر الناس من ترکه الناس اتقاء شره. نبی علیه السلام البد سړی هغه دی چې خلک یې په دې خاطر باندې پرېږدي چې د شره یې ځان ګورم. که یو سړی خلکو په دې خاطر باندې شاته پرېښوي، تعلق یې نه ساتي چې شر راسي، د شره یې ځان ګورم، دا بد سړی، دا یې ذکي. که د یو سړي څه بد کېدله مخامخ مور ته وایه شروي، مخامخ ښه ژوند ورسره وکړه، در ځان یې تېروه، ښه اخلاق ورسره وکړه. دا نبوي صفت دی.